د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی پیغام د نوی کال. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د نوی کال یا نوروز د رسیدو له امله افغانانو ته مبارکي ورکړه او له خلکو یې وغوښتل چې د نوی کال مراسم په داسې ډول ولمانځي چې د کرونا وایروس د خپرېدو سبب ونه ګرځي. نوموړي نوی کال د پیوستون او اصلاحاتو کال وباله او ټینګار یې وکړ چې د سولې او کرونا وایروس سره د مبارزې لپاره باید ټول سیاستوال سره یو موټی شي. همدارنګه د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی په هغو میندو او پلارونو غږ وکړ چې په خپلو ماشومانو باندې زده کړې وکړي. هغه رسختي چې یوه میاشت د کرونا وایروس له امله افغانانو ته ورکړل شوې ده د غوښتنه وکړه له میندو او پلارونو څخه چې په خپلو کورونو کې دې په ماشومانو باندې زده کړې وکړي او د ماشومانو زده کړو ته دې خاصه توجه وکړي. نو درنو لیدونکو، دا د محمد اشرف غنی پیغام د نوي کال په باره کې هیله ښودلې ده. نوموړي ویلي دي چې دغه نوی کال به د پیوستون او اصلاحاتو کال وي او ټینګار یې هم دا کړی دی چې باید ټول سیاستوال سره یو موټی شي. نو هیله ده چې دغه روان سیاسي وضعیت یا کړکیچ په افغانستان کې د دغه دوو کسانو ترمنځ، د ډاکټر عبدالله اشرف غنی ترمنځ روان دی، هیله ده پای ته ورسیږي. او دې تر څنګ ولسمشر دا هم ویلي دي چې د نوي کال مراسم باید په داسې ډول ولمانځل شي چې د کرونا وایروس د خپرېدو سبب ونه ګرځي. رښتیا هم لکه دغه رسوتۍ هم د دې لپاره ورکړل شوې د ښوونځیو ته او نور داسې میلې یا په دا ځایونو کې چې ګڼه ګوڼه یې موږ باید ځانونه وستو. نو هیله دغه ده چې دغه نوی کال زموږ او تاسو په هیواد کې د سولې و امن کال اوسیږي، نور په دې هیواد کې د جنګ ټغر ټول شي او پر ځای د سولې ټغر وغوړېږي. په همدې هیله